نه سړی دی او نه ښځې دي او نه جړاګانې نو دا څه شی نه دی؟ دا غول دی. اسې خو خیر خو بس موږ ته هغه لټرین کښې خلک غولو نه کوي، هغه څوکې چې ولي هغه شی نه دي. دا هغه څه نه دي، دا هغه شی نه دي چې هغه بوی هم راپ لکه نه مخکې څه شته او نه شاته، هېڅ هم نه دي. کنه دوی باندې داسې توکاڼې پیلا راکاوه، دا توکاڼې دا د دې توکاڼو لیک خلک بېغیرته طبقه دی چې ګوره کنه چېرته یې